نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړې د نن ورځې څلورو مهمو خبرونو ته. چرواکي وای ورزګان کې د اوبو دوا پروژې جوړیږي. ورزګان ولایت کې د اوبو دوا پروژې ته څه باندې 160 میلیون افغانۍ په لګښت جوړیږي. د ورزګان ولی محمد عمر شیرزاد د پروژو په اړه زده رډو ته ویل، لومړی پروژه د اوبو دی و باندې چې په چانار ترو ولسوالۍ کې د 80 میلیون افغانۍ په لګښت تړون شوی. دوهم د سراب بند چې د مرکز ترین کوټ مربوط ده او 140 میلیون افغانۍ لګښت به پرې راشي. د ولی په وینا په دې دوو پروژو کې به 200 کسانو ته د 13 میاشتو په مخه د کار زمینه برابره شي. بل خو د افغانستان د ترانسپورت وزارت د ترانسپورتي سکتور د پیاوړتیا او د آسیا په څلور لاره د افغانستان د بدلیدو په هدف ځانګړی پروګرام په پام کې لري. د دغه وزارت ویان وحید الله نن ازادي راډیو ته وویل چې د دغه پروګرام په پلي کېدو سره به افغانستان له ترانزیټي او اقتصادي پلوه ښې لاسته راوړنې ولري. ترانسپورت وزارت وایي د دغه پلان له مخې به همغږیر زیاته د ترانسپورتي شرکتونو خدمتونه معیاري او په جنیوا کنفرانس کې د ترانسپورت او سیمه ییز اتصال په برخه کې د افغانستان ژمنې تعقیب شي. غنی وایي د درملو واردونکي شرکتونه باید د درملو معیارونه او باید تعریف کړي. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي د درملو واردونکي شرکتونه باید د درملو معیارونه او باید تعریف کړي او د درملو د کیفیت مسؤلیت ومني. ښاغلي غنی تېر ماښام په اړه کې د روغتیا وزارت له چارواکو سره ویلي، شرکتونه دې په هېواد کې دننه د درملو د تولید لپاره پانګونه وکړي. د جمهور ریاست د اعلامیې له مخې ولسمشر زیاته کړې، په راروانو دوو کلونو کې د طبي وسایلو او تجهیزاتو ته د افغانستان پر اړتیاوو هر اړخیز څېړنه وشي. او د ننګرهار ولی ضیاءالحق امرخیل پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي، د پاکستان کنسلګرۍ مخې ته مو 14 کسان جعلي تذکیرو او دوه دوکانداران چې جعلي تذکیرې جوړولې ونیول. دوی سره به د قانون له مخې چلند ترسره شي. د ویزو لګولو سیستم او ویش تر پخوا ډیر منظم او شفاف شوی. له خپلو ولسونه هیله کوم چې د مهال ویش له مخې په خپل نوبت سره مراجعه وکړي. لیدونکو له ملته مننه، ښې چاره.